غالباً د ډیرو روایاتو مطابق د دې میاشتې د اوشتم شپه وه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ام حانیب په کور کې بیدو. حضرت جبرائیل علیه الصلاة والسلام د الله د عرش سره د 50,000 پرشتو سره سره راځي او حرم ته راځي، او په حرم کې د تکبیراتو د لا اله او د اذکارو ژوږ جوړیږي. او پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ام حانی د کور سره پورته کوي. او پیغمبر علیه السلام په داسې حالت کې دی چې سترګې مبارکې پټې دي، و قلبه یقظان، او دا زړه بیدار دی، او راولي د زمزم ساله، او د الله تعالی په امر باندې د زمزم په سا و څنګ ته پیغمبر علیه السلام پرې باس، او د پرېستلو څخه وروسته د پیغمبر علیه السلام دا سینه مبارکه ورسري، او د سینې څخه وروسته د هغې زړه مبارک راباس، او هغه زړه درې واره د زمزم په اوبو باندې مینځي او صفا کوي. او دې ته ویل کېږي شرح صدر، چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سینه خلاصه سوه او د پیغمبر علیه السلام زړه مبارک راویستل سو، او هغه زړه د زمزم د اوبو د صفایي څخه وروسته د هغه خپل ځای کېږدي، او د هغې سره په الهي امر سره هغه سینه برته پر راګنډي او ورباندې جوړیږي. دیږي اشاره دې ته ده چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د الله تعالی د ذات ملاقات له ورځي، او الله تعالی مطهر ذات دی، صفا ذات دی، او د هغې ملاقات ته چې څوک ورځي هغې به د طهارت او د صفایي قابل ذات دي، ځکه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام زړه مبارک دلته پرېمزل کېږي. دی ته سړی حیران سي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام الله تعالی داسې طاهر او مطهر ذات پیدا کړی و چې پر هغې باندې د علایشیو او د ګډوډیو یوه ذره نه پیدا کېدله، ځکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې د مور د نسس پیدا کېدی، لا هم د مور د نس څخه چې بچی پیدا سي پر هغې باندې د مور د نس د نس علایشات دي، لیکن پیغمبر علیه الصلاة والسلام هلته لا هم د دې څخه مکمل صفا سو، لیکن بیا هم چې الله تعالی خپل ملاقات له وربولي د هغې څخه مخکې مخکې یار د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د زړه صفایي کوي، د هغې صفایي څخه وروسته پیغمبر علیه السلام د الله ذات ته ورځي. نو دنیا کې چې یو بنده د الله تعالی د ملاقات تمه لري، او هغې په دنیا کې په ګناهونو باندې ککڼي، او هغې په هغه علایشاتو ګډوډیو د الله تعالی په ناراضګیو باندې ککڼي، بیا به هغې انسان ته د الله تعالی د ذات ملاقات او دیدار څنګه نصیب سي؟ لکه څنګه چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام زړه صفایي غوښته، د هغې څخه وروسته بیا د الله تعالی ملاقات ته رسېدلی سو. دغه رقم یو بنده کې که د الله تعالی د ملاقات تمه لري، هغې هر مخکې صفایي ده، او د دې امت دپاره د صفایي بهترینه ذریعه توبه ده، او د توبې په شکل به ځان صفا کوي، د هغې څخه وروسته بیا د الله تعالی د ملاقات استعداد پیدا کولی سي، د الله تعالی د ملاقات لایق بلل کېږي، او د کې د الله تعالی د ملاقات قابلیت پیدا کېږي. ځکه چې کومې سترګې په دنیا کې په ګناه باندې ککڼي، او کومې سترګې په بدنظري باندې ککڼي، زه ډېر ډېر ځله دا وایم، اغه بدنظری کدی دا لارې پر سر باندې کوي، اغه بدنظری کدی دا ټلیفون پر سکرین باندې کوي، اغه نظری کدی دا کور د ټی ویو د دې پر آلاتو باندې کوي، نو اغه سترګې بیا د الله تعالی دیدار قطعا نسی کولی. چې کومه سترګه په دنیا کې په ګناه ککڼه ده، دا سترګه ګنده سترګه بلل کېږي، دا سترګه نافاکه سترګه بلل کېږي، او نافاکه سترګه د الله تعالی دیدار نسی کولی چې تر څو پورې دا سترګه صفا سوې نه وي، او د هغې دپاره صفایي په توبه سره کېږي چې تر څو پورې دغه د سترګې خرابوالی د توبې په شکل د سترګې څخه صفا سوی نه وي. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام زړه درې ځله مبارک مینځي. حضرت جبرائیل علیه السلام دی او د پرشتو ډېره لویه ډله ورسره ده، د هغې په خاطر باندې الله تعالی پر دې امت باندې دا اوداسه په وخت کې درې ځله دا اندام پرېولل، یا فرض دی یا سنت دی یا واجب دی یا مستحب عمل دا دی چې سړی به په اوداسه کې اندامونه درې ځله مینځي. ولې به درې ځله مینځي؟ ځکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې کله د الله تعالی دیدار لذي، د هغې په زړه کې انوارات راځي، د هغې انواراتو دپاره حضرت جبرائیل علیه السلام د پیغمبر علیه السلام زړه درې ځله ولید، او چې کوم اندام د اوداسه درې ځله په اوداسه کې پرېولل سوی،
نو هغې د قیامت په میدان کې داسې ځلیږي د سپوږمۍ او د ستورو په شان باندې. حضرت عائشه مبارکه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام څخه پوښتنه کوي، اے د الله رسوله، د قیامت په میدان کې چې ته د امت شفاعت کوې، اتلس زره اقوام د عالم په دې ټوله قیامت کې فلګډ دي، دی کې به د دې خپل امتي معرفت او شناخت ته پر څه باندې کوي؟ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي چې زما امتي چې کله اودس تازه کوي، او دا اودس سنت او مستحبه طریقه دا ده چې درې ځله هر اندام مینځي، نو هغې به د دې درو ځلو اندامو د ولولو په خاطر هغه اندامونه به په دې ټوله انسانیت کې د سپوږمۍ په شان باندې ځلیږي، او د دې اندامو پر ځلیدو بره معلومیږي چې دا زما امتي دی. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله د معراج په سفر روانیږي، نو بیا حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام د هغې زړه ور مینځي. لیکن د زړه د صفایي څخه وروسته هغې کیسه راوړي. الله تعالیٰ ډیر علوم حضرت جبرائیل ته ورکوي، د الله تعالیٰ امانت دی. الله تعالیٰ ډیر حکمتونه ورکوي، الله تعالیٰ ډیر معرفت ورکوي، او الله تعالیٰ ډیر د علم او د معرفت خزانه ورکوي. هغه علم و معرفت ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په زړه کې د صفایي څخه وروسته حضرت جبرائیل علیه السلام نشته. بیا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زړه د علم او د معرفت سره ډک دی، ځکه الله تعالیٰ عالم ذات دی، د الله تعالیٰ صفت علم دی، او الله تعالیٰ چې کوم څوک خپل ملاقات له ور غواړي، نو الله تعالیٰ ته محبوبه دا ده چې هغې د هغې په صفت باندې منورې، او صفت یې د علم صفت دی. نو ځکه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زړه د علم سور ډکوي، او علم د الله تعالیٰ صفت دی، او علم نور دی، او علم حیات دی، او علم ژوند دی.